د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه حمید الله ورور پښتنه کوي چې څوک زمکه په اجاره باندې ونیسي د هغې عشر زکات اجارهوال باندې دی که نه د ځمکې په مالک باندې دی نو جواب دا چې دې مسله کې د علماو اختلاف شته دی ځینې علماو چې د اجارې ځمکې عشر یا زکات د ځمکې په والا باندې دی او ځینې علماو وایي چې نه ځمکه چې چا په اجاره نیولې ده عشر یې په هغې باندې دی خو اجاره یو داسې اجاره ده چې مثلا سړی ځمکه په اجاره ونیسي او وایي چې د ځمکې نه کومه دانه فصل کېدله نمایي د ځمکې والا او نمایي د زمیندار نو په دې صورت کې هغه صحیح خبره دا ده چې دغه ځمکه چې څومره دانه شوې ده اول د هغې نه عشر به تادا کېږي زکات به تلیرې کېږي او باقي چې ده د اجاره دار او د ځمکې خاوند تر منځ په دغه طریقه باندې چې څنګه فیصله کړې نمایي نمایي یا دویم یا دریم برخه باندې نو هغې ته پور کول کېږي نو د الله حق ته د سر نه لري کول بیا وروسته د هغې تر منځ تقسیم چې څنګه شرط یې لګولی دی خو کله که اجاره دسي چې مثلا زمیندار سړی د ځمکې والا ته ووایي دا ځمکه ماته راکړه تا ته زر روپۍ درکوم د میاشتې د جریب په سر باندې مثلا یا من دانې د جریب په سر باندې داسې مثلا کېدي چې د هر ځای نه تاله دانې راوړم یا مثلا د غنم وخت دی هغه وایي تاله جوار درکوم بل شی پکې دي نو په دې صورت کې راجح خبره دا ده چې عشر او زکات چې دی هغه د چا لپاره چې دانې شوي چې هغه زیمودار دی په هغې باندې ده ځکه الله تعالی فرمایي چې مؤمنانو تاسو صدقه ورکوئ د هغه مال نه چې تاسو ګټلی دي و اما اخرجنا لکم من الارض او د هغه مال نه چې ما ستاسو دپاره د ځمکې نه راایستلی دی دې ځای کې د ځمکې چې څه وکړه دا اجاره دار اخلي نو چې اجاره دار یې اخلي په کار ده چې همدا عشر او زکات دغې نه ورکړي خو مخکنۍ صورت ده چې د ځمکې نه چې څه راوځي هغه د دواړو تر منځ نمایي نو په دغه صورت کې د سر نه د هغې نه زکات او بیا د هغې تر منځ نور برابره خو دې ځګینې کې چې کله سړی ته د ځمکې مالک ته پیسې ورکول کېږي یا یو بل قسم غله ورکول کېږي یو عامه غله ورکول کېږي د ځمکې نه خارج کوم دانې پورې تعلق نه ساتي نو په دې صورت کې د ځمکې نه چې څه راخارجېږي دا د زمیندار دپاره دي نو چې زمیندار دپاره دي په کار ده چې زمیندار دپاره الله راایستلی دي نو هغه د هغې نه چې دی زکات ورکړي دا خبره قوي او راجح ده دویم دا ورور پوښتنه کوي ځمکه چې سبزی باندې سړی وکړي په هغې کې عشر زکات شته که نشته دی نو جواب دای چې بینډۍ وغیره دا یو د تجارت دپاره دي یو ځانه سبزي ده نو کوم انسان چې د ځانه سبزۍ دپاره چې هغه تجارت په نیت باندې نه وي ځانه سبزي دپاره چې یې کرلی نو د خپل سبزۍ په خاطر باندې چې ځان د استعمالوي نو دغه کې دا معمولي څیزونه دي په دې کې عشر زکات نشته دی خو کله که خلک چې څو جریب ځمکې ډېرې ځمکې په دې نیت باندې سبزي پې کوي چې هغه خرڅې کړي نو دغه ځګینې کې بیا دا چې د دغې عاید چې ډېر دی او د دانو نه هم ډېر دی نو چې ډېر دی په دې کې بیا زکات شته دی خو چې مثلا دغه سبزي خرڅه کړله نو د هغې په روپو کې دی لسمه روپۍ هغه ورکړي دغه عشر دی په دغه طریقه باندې دغه زکات دی نور الله ورور پوښتنه کوي مثلا چې سړی نه مونځ قضا شي مازدیګر مونځ که سړی کوي مثلا څلور رکعتې مونځ دی او ایمان په آخرني رکعت کې راګیر کړي نو دغه منځه دغه مقتدي چې درې رکعتې شوې دي یو رکعت یې راګیر کړی دی دغه مقتدي د باقي مونځ څرنګه کوي نو جواب دا دی چې څلور رکعتې مونځ دی کله چې مقتدي د امام سره آخرنی رکعت راګیر کړي نو یو رکعت د امام سره راګیر کړي چې راګیر یې که کله چې امام کینی تشهد وایي دا موسکینی کله چې امام سلام وګرځي نو دغه کس به پاڅېږي چې پاڅېد یو رکعت به بل وکړي او ډک به وکړي چې یو رکعت یې بل وکړ ډک نو دې سړي دپاره یو رکعت د امام سره کړ یو رکعت یې دا شه دو رکعته شو او په څلور رکعتې زمانځه کې په دوه رکعته باندې قاعده ده نو دا به کینی او دا دې اولنۍ قاعده شو رسمي قاعده قاعده به وکړي تشهد به ووایي بیا به پاڅېږي چې پاڅېد یو رکعت به بل ډک وکړي او بیا به ورپسې هغه بل رکعت تش وکړي په دې طریقه باندې دغه مونږ چې څلور رکعتې مونږ دی نو په دې طریقه باندې هغه ادا کیږي چې ډک رکعتونه ړومبني دي خو کله چې یو اولنۍ رکعت وکړ نو یو خو مخکې تش کړی دوه رکعتې پوره کیږي نو تشهد دی بیا چې پاڅې د یو رکعت بل به ډک وکړي نو دوه رکعتې ډک شو یو رکعت تش مخکې کړی دی او یو به دا آخرنۍ رکعت تش وکړي
نو په دې طریقه باندې د مانځه ادا کول دي لکه څنګه چې ادا ده نو قضا هم هغه شانتې راوړل دي او په دې طریقه باندې د هغې مونځ چې ده صحیح دی. خو کله که د ورور پوښتنه کوي که د ماښام مونځه چې په هغې کې سړی یو رکات راګیر کړي نو هغه دوه رکاته چې د امام سطح قضا شوي دي هغه به څرنګه کوي؟ نو جواب دا دی چې د ماښام مامازه کې یو رکات راګیر کړه نو دا انسان چې پاڅېده امام سلام وګرځي دا به پاڅېږي. یو رکات به ولوکي او ډک به وکړي. چې یو رکات یې بل وکړه نو دې یو رکات مخکې کله یو رکات یې دوه شو نو دوه رکات یې شلو. نو چې دوه رکات شو د ماښام دوه رکات اولنی چې وکړی شي بیا قاعده ده، نو دا به کینی قاعده به وکړي، تشهد به ووایي، بیا پاڅېږي او یو رکات به بل ډک وکړي. اولنی رکات چې د امام صاحب کړی و هغه تشو نو دوه رکاته ډک دی نه تلی دي، نو وروستني رکاتونه به هماغه شانته وکړي. معنا قضا چې ده په شکل دا ادا ده، ادا کې دغه شان ادا کیږي، نو په کار چې قضا کې هم په دغه اندازه باندې وکړی شي. نو معنا د ماښام په رکاتونو کې چې یو رکات دي اخرنی رکات یې راګیر کړی دی نو مقتدی چې پاڅې ده یو رکات به ولوکي ډک به وکړي، دوه رکات یې شو بیا به قاعده وکړي، بیا پاڅېږي درېیم رکات اخرنی رکات دی هغه به وکړي، خو هغه هم ډک وکړي ځکه ډک دی قضا شوی دی. دا به ور پیغام د لارې پوښتنه کوي چې په ویترو کې دو تشهده کول په کار دي که یو تشهده د دې معلومات راکوي؟ نو جواب دا دی چې ویترو کې هغه کې د رسول سلام نه مختلفې طریقې نقل دي. کله چې رسول سلام هغه داسې کړي چې دوه رکاته مونځ کوي، تشهد وایي، سلام ګرځوي، او په آخره کې بیا د یو رکات نیت تړلی دی، یو تشهد داغې دی، نو دې کې په اتفاق سره چې په هغې کې دو تشهد شو چې مخکې دوه رکاته وشلو هغې کې تشهد دی، بیا سلام ګرځول دي، بیا رسول سلام پاڅېدلی یو رکات یې آخره کې کړی دی او په هغې کې هم دغه تشهد کړی دی. نو معنا دو تشهدونه خو پکې دوه سلام وشلو، اول تشهد نه وروسته سلام، بیا پاڅېدل او یو رکات بل کور، چې دا په صحیح حدیث کې د رسول سلام نه ثابت دي. او یو حدیث کې رسول سلام فرمایي، د بخاري مسلم حدیث دی، چې صلات الليل مثنا مثنا، د شپې مونځ دوه رکاته دی، کله چې ریږي سبا د باندې راخیږي یو رکات وکړه نو دا مخکني په ویترو باندې حساب شلو. نو یوه دا طریقه ده چې کې دوه تشهد دي. دارنګ رسول سلام کله د ورکاتو او یا د نه رکاتو نه تړلې دي، نو چې د سکری دي ورکاته یا نه رکاته، نو په دې کې رسول سلام شپږ رکاته چې کړی دي بیا په قاعده کې ناستل دي، سلامي ګرځول اند تشهد ویل، سلامي ګرځول په بیا پاسېدل دي ورکاتې بل کړې دي، نو شپږ رکاته په یو قاعده باندې، بیا چې شپږ رکاته وشي کې ناستل قاعده، او به دا غینه پورته شوی دی یو رکات یې بل کړی دی چې ور رکات شو بیا سلام ګرځولی دی. او دارنګ رسول سلام کله د نه رکاتو په دې کې اته رکاته کړي دي منځ کې قاعده نه کړي، په اتم رکات کې ناستلی دی، بیا پاڅېدلی دی، تشهد چې ویل تشهد نه وروسته سلام یې نه ګرځي، پاڅېدلی دی نه هم رکاتو، په هغې کې بل تشهد او سلام. دارنګ رسول سلام دا هم نقل دي چې رسول سلام پنځه رکاته د یو ځل نه تړلی دی، د ابو داود حدیث دی، یوازې په آخره کې رسول سلام تشهد کړی دی، په منځ کې بل تشهد او قاعده نه کړي، بس یوازې په پنځم رکات باندې تشهد کوله. هر چې دا دي چې درې رکات نه څړې وتړي، نو درې رکات کې چې په یو نه سره کوي، یو خدای چې دوه رکات یو ځل کې یو رکات بل نه کوي، خو دوه تشهدونه دوه سلامونه دي، خو چې په یو سلام سره درې رکات کوي، نو په دې کې به دوه قاعده کې درې، نو په دې کې د علما اختلاف شته. احناف علما چې دوه قاعده پکې دي، او نور علما چې نه، رسول سلام پنځه رکات چې کړی یو سلام ګرځول دي، یو قاعده په اخره کې. نو دا رنګ درې رکاته چې په هغه کې رسول سلام نه منځ کې قاعده ثابت نه ده، بلکې په آخره کې یوه قاعده او سلامه، لکه پنځه رکاته نو په دغه طریقه باندې کول پکار دي. دا ورور بله پوښتنه کوي چې د رسول او نبی رتبه برابره ده که فرق لري؟ نو جواب دا چې نه، فرق لري. رسول چې دی خاص دی، نبی چې دی هغه عام دی، معنی هر رسول چې دی هغه نبی هم دی. نو رسول چې دی د هغې دوه مرتبې چې نبوت او رسالت دوه د هغې لپاره ثابت دي، او چې نبی دی رسول نه دی نو هغه یوازې درجه د نبوت ده، او بیا د رسالت درجه چې ده اوچته ده. دې وجه نه هر رسول نبی هم دی، نو د رسول درجه هغه اوچته ده، او رسولان لږ دي او نبیان چې دی هغه ډیر دي. صادق ور پوښتنه کوي کله چې صحیح نمونځ قضا شي، نو مثلا د ماسخیم مونځ قضا شه، نو دا بیرته قضایی سبا ماسخیم راوړي که نه بل وخت قضایی راوړی شي؟ نو جواب دا چې نه، کله چې چا نمونځ قضا شه نو څه وخت چې ور په یاد شه، هغه که د مازیګر وخت دی، که د ماښام وخت دی، که بل وخت دی، بس قضایی دی راوړي، تاخیر به نه کوي چې بلې ورځ انتظار وکړي. ځکه حدیث کې راځي رسول سلام فرمایي، من نما عن صلاة او نسيها فليصليها اذا ذكرها فان ذلك وقتها. وای کله چې څوک اوده پاتې شو یا تیر شلو مونږ ته تاخير وشه، نو څو وخت ور پیاد شلو یا بيدار شلو خو نه،
بس هم دقه وقت که دی منزو که هم دقه وقت دی نو دی وجه نسلی ده چکل چه نمون قضا شوی دانوی چه مثلا دن مسئول منز قضا شوی و سبا مسئول بی قضایی رونم بلکه قضا ده اللہ تعالی حق ده و پا دی بانی و قرض ده نو چوم را چه زر ادا کولی شی دی وجه نپیمس هم پرمایی چه بیر تا خبر شلو یا دو خوب نرایخ شلو پیوش چه منز ران قضا شوی ده هم دواره وک هم دقه وقت ده دار رو بلا پختره که چه مسافرانه من چه چوکی چه چو کلومیتر مسافتی مسافرانه منز بکی نو جواب ده چه پده که دولما و اختلاف شده ده دیر اختلافی بکیه چه سڑه کل مسافر شمارل کیه گی یو دا چه کلری مسافه مزل که مثلا آتت سولیخ میلا نو پده که بید علماء و اتفاق ده چه خو مسافرانه منز کی خو که دینا کم و ناغه مسافر شمارل کیه که نشمارل کیه گی نو زل علماء چه دول اسمیلا خواهشا چه دون مسافر و آغه مسافر شمارل کیه گی او زن علماء و چه ده سفر پر باره که رسول سلام خاص تحدید نده کله ادی وجه نه چوک چه ده خپل کی نه بار ته وزی نو آغه چه هر زی که آغه تا مسافر وی نو آغه مسافر شمارل کیه گی ادی وجه نه چه شریعت تحدید نده کله نو دی وجه نه احکام پا سفر پسی تلده دی نو کله چه چوک ده خپل کی نو وطا او بل زی که خلق مسافر گنی اروپا و عادت که مسافر گنی ده مسافر ده نو هغه د مسافرانه منځ کولې شو د مسافر احکام په غیبانه تطبیقیږي عبدالرحیم ورور پوښتنه کوي چې حدیث کې میده سی ورېدلې چې خلیفه امام به د قریش هم نه وي الائمه من قریش نو دا حدیث صحیح دی او که صحیح نو کوم کتاب کې دی نو جواب ده چې و دا حدیث صحیح دی او کتاب بخاری کې دا حدیث موجود دی کله چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شو او د صحابه او د انصار او د مهاجرینو چې له څوک مشر شي نو پدې کې ځن انصار ویل چې د انصار نو مشري نو ابوبکر جن هو عمر جن هو ابو عبید بن جراح غی تراله او ته ویل ابوبکر جن ته ویل چې ما در رسول سم حدیث اوریدل چې الائمه من قریش امامان بد قریش نه نو دا صحیح حدیث بخاری او نورو د حدیثو کتابونو کې شته ده خو دې حدیث کې یو جمله شو بل هم اضافه شوې ده چې رسول سلام فرمای الائمه من قریش ما اقاموا الدین امامان بد قریش نه کله چې قریشین اغه دین قایمه او پاغه باندې عمل کوي نو معنا د س قریشی چې اغه دین نه قایمه پاغه عمل نه داغه پر دغه مشر نشته ده خو کله ک قریشو کې د خلک چې د خلافت وړي دین قایمه نو بیا په کار چې مسلمان په ځان باندې قریشی امام مقرر کی ځکه د پیغمبر د حدیث په دلالت کوي دا ورور بل پښتنه کوي وای کله ک امام جمع ور کوي امام خطا شي مقتدیم په خطا باندې پوی نه شي نو کچرته خواته بل کسی اغه پته ور کولې شي کنه نو جواب داده چې د زیګنی کې خاص سنس نشته ده خو ظاهری داده چې خواته څوکي او غه پته ور کی پروا نه کوي ځکه د یو حدیث نه استنباط کیږي چې هغه داوه کله چې قبله بدل شوله نو ځنه صحابه خبر نو نو چې خبر نو پدې کې یو صحابي قبا جمعه ته سبب مانځه کې ورغی چې هغه مونږ کو مخونه بیت المقدس طرف ته چې بیت المقدس طرف ته نو دا صحابی چې دا د بل ځای نه راوغی وکته وکتل سره دینه چې دا صحابی پوه شوی ده چې قبله پرون بدل شوی ده خو دغه صحابه لا خبر نو نو چې خبر نو دیو ته آواز وکړه چې خلکو قبله بدل شوی ده په مثلا بیت الله ته مونځ کړی دی نو دا د جمع نه بهر و د مانځه نه بهر و د ذهن کې هغوی ته دغه پته ورکړله هغه یو قسم خطا کې و خو دا خطا یې د علم د وجې نه وه بلکې په مخکني یو څیز چې هغې ته رسېدلی و د هغې د علم مطابق یې پرې عمل کوو خو یو نوه خطا ده خو دې ځینې کې دغه صحابي پت هور کړه دارنګې د قبلتین جماعت یو صحابي د مازیګر مانځه کې راځي او خلکو ته وایي چې قبله بدل شوې ده هغې په مانځه کې بدلیږي نو دا دانو صحابه د مانځه په حالت کې نه و د مانځه نه بهر و د خلکو ته یې پت هور کړلو هغې پرې عمل کړی دی نو دې معنی دا ده چې کله که یو کس مونځ کوي یا امام مونځ کوي مقتدیان هغې خطا ته متوجه نه شول یا پت هور نه کړه یو بل کس پت هور کینو پروا نه کوي ارمانی ورور پوښتنه کوي چې یو وایي د استخاری منزه تاریخ را تر وخی او دغه نخې نخانی او یا څوش پیدا مونږ کول پکار دی نو جواب لري چې استخاری مون چې دا کې پیغمبر سره چې دوه شپې وکا او یا دغه نخانی دادی بلکې رسول سلام صرف دا ویل دي چې کله یو د کار اراده وکي تجارت کوم سفر کوم دا کار کوم دا کار کوم چې دغه شان کار کول او یا نه کول دوه جایز نو پدې کې سړی چې یواز ما لپاره به کول خی کنه کول خی نو په دغه شان چیزونو کې استخاره ده هر چی پر دې چیزونه دي سنت او مستحب چې دین په ترغیب ورکړي د پاغو کې استخاره نشته ده بلکې دغه استخاره په دې کارونه کې کولم جایز دی او نه کولم جایز دی او سړی و چې راز ما په کولو کې ګټه یې کنه کول کې ګټه نو په دغه چیزونو کې استخاره معنی طلب د خیر کول د الله نه چې الله تعالی تاسو سوال وکړي چې الله تعالی په څه کې زما خیر یې غلاله وکړي
نو داغه طریقه ده رسول سلام فرمای کله چې کس تاسو دی او کار قصو کی اراده او کی چاغه کوي نو دا انسان دی ا دسو کی امینه طریقه باندې او به دو رکعت منځ په غیر د فرض منځنه دو رکعت منځ وکي او علما چې دغه دو رکعت من لکه سره چې نه پری منځ کوي په اول رکعت کې قل یا فل کافرون سورته په دیم کې قل هو الله احد منځ اخلاص کا سلام یو ګرځاو نو سلام نو روسته به دا دعا وای اللهم انی استخیرک بعلمک واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا انت علام الغيوب اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري وعاجلي واجلي فاقدره لي ويسره لي ثم ارزني به وان كنت تعلم ان هذا الامر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري وعاجلي واجلي فاصرفني عنه واصرفه عني وقدر للخير حيث كان ثم رزني به چه معنى دادا يا الله تعالى زستان طلب ده خير كوما زكا ت خير پیجن و زين پیجنم ت په هر سي قادر و ز قدرت نلرم غيب چون باندې تعليمي عربا دا پلانيا کار چې دا غنو به واخلي چې سفر دي تجارت دي نکاح کول دي بل سدي کدا پلان کې کار زما د پاره خيري په دنیا کې هم خيري په دین کې هم خيري د اخرت د پاره زما د پاره خيري داز ما لپاره مقرر که او ما پی راضی که او ربا که چرت دا کار نو با واخلی پلانی کار زما دا پار شری دا دین پلی حاز بانی شری یا دنیا پلی حاز بانی یا دا آخرت پلی حاز بانی نو دا کار نما واله او دا کار زما نواله او چرت چه خیری اغا زما دا پار مقرر که ما پی راضی که نو دا ایمانه دا دا چه دا استخاره نخیصه دیه و شبتو شوی بکی دا حدیثونو که نشته ده سوی با زان نه چه بس ته دا الله تا طرف دا خیر و که او بیا که الله تا دا پسر که واچ راځ دا کارو که وی کو که تویانه چلا چه می کوا نو می کوا خمانه در ربنا دیده خیر سوالو که او حدیث که رضی رسولتون پرمای اغا چو که چه استخاره وکلا اغا به نپ خیمانه کیگی مانا لا طلب او تا دا خیر خود لگو کی نو مانا چه پا دا غا واجه بان بیاد تا کارو که در ربنا طلب استخاره کرو اللہ بدلب که خیر و برکات وجه و پی راضی بودی کی دا رو بلا پختنه که چه تقدیر پا کم چیزون بانی بدلیگی زن خلق وای چه ستا پا نصیب که چه لیکلی شوی نو هغه نه بدلیږي نو کوم شی نه چې تقدیر بدلیږي نو د تقدیر بدلیدلو باره کې د علماو چې تقدیر څنګه بدلیږي نو یو دا چې حدیثونه کې دا چې د حدیثونه کې د څه ذکر غلای ځنه خدا چې تقدیرونه چې کونی او قضایي کوم تقدیرونه دي نو په هغه کې ځنه تر دا حدیثونه دلالت کوي چې هغه کې تغییر او تبدیل ناراضي لکه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي کچره دا ټول مت راځي مشي چې تاسو ضرر درکې نشته کوله او یا کټول راځي مشي چې تاسو پیدا درکې نشته کوله وی جپت القلم قلم چې ده صحیح چې دغه وچ شوې ده او قلم چې دغه بسکری دي نو معنا دغه تقدیر کې وسه تبدیل نه دازي ځین حدیثونه دا چې مثلا سړي رحم پاله او یا دعا په دې باندې انسان په عمر او دارنګ په رزق کې په پراختیا راځي لکه حدیث کې رسول پرمایي کوم انسان چې غواړي چې دغه رزق پراختیا راشي او عمر یې ډیر شي خیر او برکت پکې شي نو دا انسان سړي رحم پالي نو ځین خلک وایي چې دعا او سړي رحمن په لاله سره دغه تقدیر بدلیږي خو دې تقدیر بدلیدلو دا معنی نه ده چې رب العزت یو څه لیکلی او هغه بیا وران کې بیا بل لیکي بلکې د حدیثونو کې چې کوم تغییر او تبدیلی راغلی ده بدلیدل راغلی یون دغه معنی دا ده چې دا ځینې چیزونه رب العزت هغه اسباب دې لپاره مقرر کړی دي چې انسان پر عمل وکړي نو دا سبب وروسته موجود شه خو رب العزت د مخکې نه دغه څه لپاره سبب مقرر کړی دی او معنی دا ده چې کوم انسان هغه سړي رحمن پالي نو الله تعالی علیم چې دا انسان سړي رحمی پالي کدا سړي رحمی نه پالي مثلا دا غې د پاره عمر لس کالو خو وستا چې سړي رحمی پالي او رب العزت په پیړه چې دا سړي رحمی پالي نو رب العزت دا سړي رحمی دا غې د پاره چې مثلا شل کال عمر مقرر کړی دی نو وس هم شل کال عمر مقرر دی خو دا لس کال چې مثلا دین رب العزت دی وجنه د انسان د پاره دا یو لس ورځو چې دا سړي رحمی پالي یا دعا کوي دی وجنه انسان ته تقدیر پته لګیږي نه چې دې په تقدیر کې څه مقرر دی خو کله چې یو کار واقع شي نو انسان ته پته لګی چې په تقدیر کې الله تعالی داسې مقرر کړی و او یا ځینې چیزونه چې الله تعالی په قران کریم کې رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته ویل چې دا کارونه داسې کیږي نو دغه د تقدیر د علم دغه اندازه پورې انسان ته پته لګیږي دې نه علاوه تقدیر چې د علم غیبی علم دی په هغه باندې بندگان پوهیږي نه د غیر از الله تعالی سره دی خو سړي رحمی کول دعاګانې کول دا چې د سبب د خیر او د برکت دی او کله الله تعالی د انسان د پاره سبب دې ګرځي چې دغه په جون کې خیر برکت او پراختیا راشي نو انسان په کار دي چې رب العزت نړۍ دعاګانې او دارنګ خسیل رحمی غوونتوب خپل ولي او پالي.
میرویس ورور دا پوښتنه کوي د پیغام د لارې نه چې لډو کول حرام دي که حلال دي د حرمت په باره کې څه ناس حدیث شته که نه؟ نو جواب دا دی که لډو دی او که بله لوبه ده او که بله لوبه ده او که هر څه لوبه ده. د لوبو په باره کې اساسات دا دي، کومې لوبې چې دي، یو دا چې هغې کې د حرمت کوم څیزونه موجود نه وي، سوده دارنګې جواري دا څیزونه پکې موجود نه وي. دارنګې کله چې انسان ادا کوي د هغې د عورت ښکاره کیدل نه وي، نو چې حرام څیزونه پکې نه وي، جواري پکې نه وي، دارنګې بل د حرام ارتکاب پکې نه وي، او یا داسې چې په هغې باندې یو د دین یو کار په وت کیږي نه، نو بیا لوبې پروا نه کوي. خو د هغې سره دغه لوبې کول چې هغه دنیاوي پیدم لري او اخروي پیدم لري، دا شان لوبې د انسان وکړي. لکه د رسول زمانه کې صحابه و چې هغې کولې شاسواري، په اسونو باندې منډې وهل او ځغلول، یو ربل نه مخکبیا کول، نیزه بازي دغه یې زده کول، دارنګې لامبوګانې زده کول چې د ریب او سیندونو کې ضرورت راځي. نو دا قسم لوبې یا یو د بل نه په پښو باندې مخکې کیدل چې په دې کې ورزش، او بل طرف ته دا چې انسان تقویه راځي او د جنګ په حالت کې هم پکارېږي. نو دا قسم لوبې چې دي دا جایز دي، اجر او ثواب هم لري، بل طرف ته انسان ته پیدا هم شته دی. خو دا ځینې لوبې چې مثلا حرام چیز پکې نه وي، خو اوس انسان پرې وخت پاس کوي، نو چې نور حرمت وجه پکې نه وي، دروغ پکې نه وي. ځینې خلک دا ځینې لوبې چې هله زمره یې مړ کړه او پلانې شرمخې وخوړه پلانې وخوړه، دا ټول دروغ دي. نو دروغ الفاظ استعمالول دروغ بیا دروغ دي، که هغه په لوبې کې بر څه کوي. دارنګې قمار سود بازي چې پکې، نو دغه هم حرامه ده، جایز نه ده. نو چې قمار پکې نه وي، بل طرف ته د حرام کار ارتکاب پکې نه وي، دارنګې د عبادت او یا دا چې د منځونو وختونه او د الله تعالی د ذکر نه په انسان مشغوله کیږي نه، نو بیا دغه لوبې مباح دي، پروا نه کوي هغه کومه لوبه وي. خو صرف دا چې د کافرانو سره مشابهت نه وي، د هغې سره ځان مشابه کول پکې نه وي، او دارنګې د دین او د ذکر نه منع کول پکې نه وي. کله که دا ځینې لوبې چې د مانځه وخت په لمونځ قضا کیږي، خو خلک همدغه لوبو ته ولاړې ولاړې، او تر دې چې لمونځ قضا شي او لوبو کوونکو هم قضا شي، نو دغه شان کسان د الله په غضب باندې ککړ شوي دي. الله رب العزت غا د جواری په باره کې او د شراب په باره کې فرمایي: ویصدکم عن ذکر الله وعن الصلاة فهل انتم منتهون. ویا خلکو، دا جواری قمار بازی او دارنګې د شراب څکل چې دا سړی د الله تعالی ذکر او د منځنه منع کوي، نو دا څینو تاسو ول نه پېته نه منع کیږي. نو معنا شراب او د جواری یو سبب د حراموالی دا چې د الله ذکر نه په انسان منع کیږي. نو دغه لوبي چې د منځنه په انسان منع کیږي، د دین نه په منع کیږي، او دا شان خلک لګي دا کارونه کوي، نو دا په اگر کې په نفسه اباحتي خو چې ذکر نه په منع کیږي، نو به د دې وجنه دغه لوبي هم حرامي ګرځي، او دا څوک چې ته ولاړ دی، دا څوک چې کوي، هغه ټول ګناهګار دي، ځکه پر زی واجبي کار په هغې سره پاتې شه. د یوې خور پوښتنه کړې ده، وایي چې ماشومان هغه رانه کله کله ډېر وهل کیږي چې زړه مې تنګ شو غوامه، نو دا په ظلم کې راځي که نه راځي؟ نو جواب دا دی چې ظلم په هیچا باندې ښه نه دی، او بیا ماشومان، نو ماشومانو باندې خورا هم پکار دی. رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته دا وایي چې هغه څوک چې زموږ ماشومانو باندې رحم نه کوي، زموږ نن دی، نو په ماشومانو باندې رحم کول پکار دي. صرف په شریعت کې د ماشومانو لپاره د ادب وهله، د ادب په لحاظ باندې لږ شانتي وخل چې هغه زخمی نشي، شریعت دغه ویل دي. یو مثلا په مثلا فرمای ماشومانو ته کله چې وکړه ته ورسې د مانځه امر ته وکړي، کله کله سره ته ورسې د مونځ نه کو، نو لږ شان هغه و چې مانځه سره عادت شي. دا چې بلوغ ته رسیدلې نه کې بلوغ ته ورسې به پرزی دي، به دغه بل سزا ته خوشي بلوغ ته رسیدلې نه دې نه مخ کې ولاس کا نه وخت مونږ نه کوي، نو دا غي لک شان وهله په دې خاطر باندې چې مون شروع کې سویرم کې پیدا شي. بل طرف ته ماشومان چې کله به دې بي کوي یا تکراران کارونه کوي، نو دا ادب په لحاظ باندې کاغي ول شي، لک شان وهل چې هغه زخمی نشي، نو دا پروا نه کوي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته وای چې د خپل کور ولانه ولا ترپانه اساک ادب، دا ادب مساده غینه جگاومه. نو سړی د پکاري چې کور کې د ادب مسایخي زنانه یا ماشومان کله کې به دې بي کوي، نو به دا په لحاظ باندې هغه ته یو ادب ورکول، دا چې د پښته دی د ادب وهل شته دی. خو دې نه علاوه د نور وهل او زورول او یا ډیر وهل چې زخم پیدا کی، نو دغه بیا شریعت دغه اجازت نه دی ورکړی، هغه ښکار نه دی. حدیث کې راځي رسول سلام فرمای ان نهیتو عن ضرب اهل الصلاه، او یا نهیتو عن ضرب المصلين، څوک چې مونږ کوي د مونږ گزار او د وهل زما نشوي ما، او د ماشومان مبارک پیغمبر سلام فرمای چې تاسو په هغه باندې رحم وکړي، هغه انسان چې ماشومان رحم نه کوي، د غټو قدر احترام نه کوي، هغه زمنګ لند دی. نو کور کې زنانه او نور مشران ته پکاري چې ماشومان باندې رحم وکړي،
خدا غی سرا ادب تو وخی خکارو تو وخی او کله کله کدا ادب لحاظ بانی لکشانی و هل چا غزخ میکول نی ډیر ازر ول نی نو دغه ادب خصیز دی خو دین علاوه نور وهله به هغه چې مناسب ندی او خن دی شریعت دا غینه به منه کړی دا دې زی وهله یاد قرد وجنه وهله هغه په کار ندی. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لا منار رادیو.